او خو د ټولو مېلمنو شکریا ده کوم چې زموږ د غواړ همدې سیمې ته راغله او دا سیمه یې ښایسته کړه. یو څو شعرونه دي افغان صاحب. له ازادۍ نه ناخبر زندان کې اوس هم ناست یم، د ازادۍ نه ناخبر زندان کې اوس هم ناست یم، زه د بیاللې جوارۍ میدان کې اوس هم ناست یم، د ازادۍ نه ناخبر زندان کې اوس هم ناست یم، زه د بیاللې جوارۍ میدان کې اوس هم ناست یم. او ستا ما د دې ښار د لیونو سره واده کړې وه، ما د دې ښار د لیونو سره واده کړې وه، هغوی رانغله مګر زه بیابان کې اوس هم ناست یم. ما د دې ښار د لیونو سره واده کړې وه، هغوی رانغله مګر زه بیابان کې اوس هم ناست یم. او لاس دې راوغځوه اوس هم درنه وخت تېر نه دی، لاس دې راوغځوه اوس هم درنه وخت تېر نه دی، د هغو پاکو پرښتو اسمان کې اوس هم ناست یم. لاس دې راوغځوه اوس هم درنه وخت تېر نه دی، د هغو پاکو پرښتو اسمان کې اوس هم ناست یم. او هیڅ مې زړه نه غواړي چې وځمه بهر دنیا ته، هیڅ مې زړه نه غواړي چې وځمه بهر دنیا ته، د دغه خلکو نه تنها په ځان کې اوس هم ناست یم. هیڅ مې زړه نه غواړي چې وځمه بهر دنیا ته، د دغه خلکو نه تنها په ځان کې اوس هم ناست یم. او د بېلتانه د اور لوګي مې له بدنه خیږي، د بېلتانه د اور لوګي مې له بدنه خیږي، ته رانه لاړې زه په شړک باران کې اوس هم ناست یم. د بېلتانه د اور لوګي مې له بدنه خیږي، ته رانه لاړې زه په شړک باران کې اوس هم ناست یم. غزل دی آب و هوا رنگ و روغن د خار بدل غوندې شو، آب و هوا رنگ و روغن د خار بدل غوندې شو، خدای خبر ولې د غزل معیار بدل غوندې شو. آب و هوا رنگ و روغن د خار بدل غوندې شو، خدای خبر ولې د غزل معیار بدل غوندې شو. او مانا د لوړې مرتبې مرشد په لاس ورغلو، مانا د لوړې مرتبې مرشد په لاس ورغلو، مانا یې لاس واخیستو لاړو یار بدل غوندې شو. مننه مانا د لوړې مرتبې مرشد په لاس ورغلو، مانا یې لاس واخیستو لاړو یار بدل غوندې شو. مونږ د کیب غار نه ډېره موده پس ووتو، مونږ د کیب غار نه ډېره موده پس ووتو، مونږ ویل که مونږ سره دینار بدل غوندې شو. څو ځل هغه کیسه تکرار کړه څو ځل لاړو راغلو، څو ځل هغه کیسه تکرار کړه څو ځل لاړو راغلو، خو د کبرې مخ ته یې بیا کردار بدل غوندې شو. څو ځل هغه کیسه تکرار کړه څو ځل لاړو راغلو، خو د کبرې مخ ته یې بیا کردار بدل غوندې شو. او نه څوک د حق په تور مړه کېږي نه په پاکه لمن، نه څوک د حق په تور مړه کېږي نه په پاکه لمن، نه څوک د حق په تور مړه کېږي نه په پاکه لمن، د حسین منصور زندان او دار بدل غوندې شو. یو څو شعرونه نور ورته وایم. بسیني سعید صاحب ډالۍ. تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، خاریه په بیابان کې سړی ګوري، تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، خاریه په بیابان کې سړی ګوري. او دا به خود وایي چې ستوري د زما شي، دا به خود وایي چې ستوري د زما شي، چې خوبونه په اسمان کې سړی ګوري. او الوتلې مرغۍ ګوري ورته ژاړي، الوتلې مرغۍ ګوري ورته ژاړي، روشندان ته په زندان کې سړی ګوري. او تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په هجران کې سړی ګوري. او څوک دی تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په هجران کې سړی ګوري. او دا خو کال وشو چې ولې نه خرڅېږي، دا خو کال وشو چې ولې نه خرڅېږي، آینو ته په دکان کې سړی ګوري. او څوک دی لا پې راته نه وهي اتله، څوک دی لا پې راته نه وهي اتله، ازمري خو په میدان کې سړی ګوري.